هلکه ذاکر تو ما بل روز د پی ټی احتجاج لته وی او پولیس والا زی پزی ګرځي کچیر تیم ګیر کړی کنه نو برمکای دی اه سبحان الله دا لاله دې تخت والا نه دی پولیس سدی پولیسو آرمی مراولی کے ایرپوس اربر کمانڈو ایس ایس جی ایسے مڑے دا ٹول رام دی راولی را نہ دے انڈیا والا دا لالا دا لالا دی نشی گیرولے بلا دا بلا الکہ ما خود ارتخو ویلو اوس پزان نہ خبر نیو شاہ تا بدی پولیس والا والا اڑی کہ دا پولیس والا ما تا مخامخ شو نو کہ یو سپیلا میں ورکلا نو دا سی شغطی با پاسی چی ما پاسی دا راتلو جرت با نشی کولی دا خلق نانو با تختی کنو دا پولیس والا ستای سپیلا سرا تیخ ته سي داسي منډي بو وخي دا خو ډير بیکاره خلک دي دا پوپا کا دا زادا ني ما پا دا استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا خو زمون محافظ دي ظالم پولیس والا پاک پولیس نه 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 خیبر پختونخوا پولیس زنده باد خیبر پختونخوا پولیس زنده باد زنده باد الکه ته د پی ټی ای په احتجاج کې لیدل شوې بل ورځ راځه شبا موبایل ته خېجه سر جی زو پی ټی ای سر جی منګ د انګریزانو د وختو نشنل یانی او کني منی کنه دی گاون کې ته پوسو کې زما د نیکمې مول ولې نومو او دای لا څه کوي چې مړ شو کنه نو منګ د کپن په دې پسرو جنډه کې خخ کړو نو منګ څنګه پی ټی ای والا کې دی شو سبحانه سبحانه تخته سبحانه تخت الکه ما خپې ویست او د خپل ځان غم کوا اسی طرح مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور ساتھ ہی ساتھ میں دبائیے بیل کے آئیکن کو تاکہ اسی طرح ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔